قرآن شریف ډیر د برکت کتاب دی چې دا خدای خبری دی او دا خدای کتاب دی. قسم دی که دا خدای نه با برکت ذات بل کېدی شي، او دا خدای د خبرو نه او د قرآن شریف نه د برکت خبره او د برکت کتاب بل نشي کېدی. حضور پاک فرمای که چا د قرآن شریف نه علاوه په بل کتاب کې هدایت لټاو نو دا گمراه دی. د حضور پاک مبارک حدیث دا د قرآن شریف شرح دا گوره اجودا شی نه دی، او زمون فقه دا د قرآن شریف او دا حدیث نو خکلی مسلی دی. نو درې سیزونه شو، یو قرآن شریف دا د خدای کلام او خبره، یو د حضور پاک مبارک حدیث، او دریم نمبر فقه دا چې دا د قرآن او د حدیث نو خکلی شوی مسلی دی زمارو. اس قرآن شریف ډیر د برکت کتاب، برکت یې څنګه دی؟ که یو سړی تلاوت کوي نو ثواب دی پکې. حضور پاک فرمایي په یو حرف خدای پاک لس نیکی ورکوي، او بعضی صورتونو کې خاص فائدې دی ګوره. نبی علیه السلام فرمایي چې څوک سوره یاسین وایي سحر وختي د ده به خدای حاجت پوره کړي، بلکه حاجت نہ حاجتونه به خدای پوره کی. او حضور پاک فرمائی چې چام قرآن سورت یاسین یو زلوے دل به خدای پاک دا قرآن شریف دا لسو ختم برابر ثواب ورکی. چې کم انسان دا ماخام نه پس سورت واقع علولی دل به خدای پاک فقر ختمی غربت به ختمی گی، او چې سوکا دا ماسخوتن سملی او آیت الکرسی وائی دا دا و دا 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 کور و دا گاوندیان و دا کورونو بم خدای پاک حفاظت کئیں. او دا رکوٹی صورت تی پا قرآن شریف کے سور اخلاص منگا و تاسو دا سور اخلاص یاد لولو قل ہو صورت. حضور پاک فرمائیں کہ دا چا دریز لولوس دل با خدای دا قرآن شریف دا پورا ختم ثواب ورکی. او چی سوک دو سوا کرتا سور اخلاص اولولی دا پنزوستو کال وارو گناہونا بے خدای معاف کی. نوری فیدی پکیڑی رزیاتی دی لکہ سورت فاتحی متعلق راضی یہ دیکھ شفا دا. او زبی اس دلی او مثال در کم کتاسو میں پیش دا حضور پاک صحابے کرام یو دل پہ یو لارا روان نو یو گدرو دا اگر گدر دا اگر گدر پخوا کے دیرہ شوشپا پیرالا نو چشپا پیرالا نو دا خلکو نے ابو دوڑے گوختا نو خلک شمان گندیو دوڑے والا ورنک نو دی غریبانا نو دی صحابو دا گدر پغالا نارش پا تیرک دا صحابو خدای پاک مدد کئی دا کلی چی کمش رو آغا مارو چی چی نو دی والا من لی ترلی والی خو سالی خکیدنا نورم زیادتی دا او اسم دا مارو دا لرم علاج بغیر دا دم نبل نشتا دی اگا زمانه که خونور علاجو ننو نو چاواتاوی لکه دا گدر پغان دا میلمانه دی لک سم گنده سری معلومی گی دی توایو که دمگری و سرائی نو دی میلمانو لرالل نو واتا سوائی وی یلکه زمان مشر مار لرم چی چلی دی او سائنا لہو بکل شین بخاری شریف کی حدیث تے منگولا من لے تر اوالے حلائن فاوہ شیعن اغلا سفیدہ نمیلاوی گے نو حل فیکم من راقن تاسو کسو دمگرشتا نو مشر صحابیو پاکے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ اغوی او مال دم رازی وی راشاو مریض ران امری مشر ران امری کے دم پیوا چھے اگوی زیمالا دا شم پڑک بچو منگ دا نا دوڑے وقتا دوڑے مرا نکلا او اس خیراتی دمو نگوانے زب اے دم کم ٹک ٹاک بشی و شکرانا برا کامے و جرت چیواتا مزدوری وی سمرا شکرانا گوانے وی سلویخ گڑ چیلے دیتا شکرانا ہوئے دم منے کنا منے جواب راکے دم شتخا دم ثابت تی دمونا دا یو ڈالا و معتزلہ بے وطاوی اغیب دم نمانا او سنباز خلق دمونا نمانی دا زمونگا عقیدہ دا الحمدللہ
چې دمونه ثابت دی ناغی باوی دم نشتا اولی دم نشتا وی دم خود خلی اوا دا نو پا خلی پا اوا کسا زور دی چوب نارے کا نو دا بشیر جان غا خوگی گی مثلا نو کزا والا دیر پوکی ورکم و چوبونا ورکم دا غا دل بے خشی اگر با دا پراپیگنڈا کول پا دا اقلی خبرو سالے دیر در دوکا کی گی نو دا بادشاہ پا دربار کی مناظرہ جوڑا شو یو خواہ معتزلی مولاو چی وی دم نشتا او بل خواہ زمونگ دا اہل سنت والجماعت یو عالمو اگر وی دم شتا نو معتزلی مولاوی وی دم خو نشتا وی دلیل دی سرے وی دو دلیل می دی یو اقلی و یو نقلی اقلی دلیل خدا دی چی دم دا خلی اوا دا اوا چوف نو پا اوا کسا زور دی او نقلی دلیل دا دی چی حضور پاک فرمائی چی سوک دمون استعمالی پا دا که توکل نشتا نو زمان دا مولا سے بخیار اگر وی چی تا خدا قل پتور اٹور خلق گمراہان کن واقعی دا خلق وی چی دم سشے دی خدا خلیوان دا چوف نو پا چوب کسی دی نو آغا و تا کنزل شورو کل زمان دی مولا سے معتزلی مولا تستا مور استا خزا استا خور نو چی چاہتا کنزلو کے او دا بادشاہ پا دربار کے خدا ری را سخت خبر دا اگا معتزلی مولا سترگیو پڑ سے دے را چشو او بادشاہ تو یہ بادشاہ سلامت کی دی مولا سرا دلیل نشتا نو پا کنزلو سر شو او دا خوستا بیزتیو کا جستا پا دربار کے ما تا کنزل کئی نو بادشاہ لام غصہ وانالا او کو تک تے گو تکڑے وی تا کنزل والے اکرل او زما پا دربار کے دے اکرل بیزتی ری زما اکرل پریدم دینا ازمون ملا سے بودی بادشاہ سلامت ناولی غصہ شوی سترگی دے اپر سے دے اور دی معتزلی مولام سترگی اپر سے دے وی کنزل دے اکرل خور امور بدا چاو کنزل غصہ با نور دی ترمن دے باسم وی سیب دا خود ما دا خلی ناوو تا تو خو خپلا وی چی پا آوا کی زور نشتا اخو آوا دا خلی ناوو تا دا آوا زور دے منو کدے منو دمارونو ابلیس سونا عبادت کرے دے امام غزالی وی اتیا زرہ کال عبادت کرے دے سمرا اتیا زرہ دمرا لوی عبادت گزار بلنشتا دا فرشتو نما سیوا او برم پششتو سرہ سیدن خدا خدا پوٹے ٹک خبریں نما نلا اللہ و طوی آدم علیہ السلام طرف تسجدو کا او دس دا خدا مقابلہ شورو کلا خلقت لی من نار و خلقته من طین زد تسجد سنگا وکم ابا واستکبر وکان من الکافرین نو خدای پاک دا اغا اتیا زرا کال عبادت پا دیو پوٹے ہوا لو کپاو باو مانده ہوا خو دا خلی نا ہوا مات پرید دا خلی ہوا خو ہوا بویا نو حضور پاک دمونا چولی دی پا صحابو بید دم اچاو صحابی براغی نو لارا مبارک بے دخلی در آوان رشتا او دا مدینه پزمک بے راخ کا او دا مریض پتندی بے کشور کا وی تربت واردنا بریقت بعضنا لیشفی سقیمونا بی اذن ربنا لارا زمان خور دا مدینه مبارک او دا مریض پتندی را کاغم خوش شفا بسوک ورکی شوق جواب بشوق سر ناکویں شفا بسوک ورکی جوڑاون کی سوکا بیماری راوستون کی سوکا بیماری لرکاون کی سوکا عزت ورکاون کی سوکا عزت لرکاون کی سوکا بچی اغشتون کی سوکا دادا خودے سپت تگوارے ذہن کے واچھا ویدا خبر عقیدی سر تعلق لری کہ یو سڑی وادو کی او بچی نکی گی دے با ڈاکٹر نا بچی گواری کا خودے نا جواب راکے دی با مولا سیب نا بچی غواری کا اللہ نا دی با پیر سیب نا بچی غواری کا اللہ نا دی با زیارت نا غواری کا خدا نا اللہ نا با غواری دا ٹور خدا ورکی روح صحت دا خدا لاس کی دی علم دا خدا دی مخلوق بسی او کار بیسی مخلوق دا سبب پا درجہ کی دی ڈاکٹر با دے علاج کئی واللہ کدی جوڑ کی چھے خدا دی نے جوڑ کری چھے ڈاکٹر زانم جوڑ نکی خبر ٹھیک دا کہ غلط ہے دا بچی بدل سوک در کئی ٹھیک تا مولا سے بدعا در تا کئی
پیر سے بدوا در تک پیر سے برت وظیفہ خی دا یو سبب شستا ظاہری او بچے بسوک در کے اللہ بدر کے او چی خدے دی بھی عزت کی قسم پا خدے کی دا امریکی بادشاہ بملان دے گردی او چی خدے دل عزت تر کی نو غریب سڑے بھائی خوار چنگے سڑے بھائی او درنگ نہ بتورمی حضرت بلال تا گوروس درنگ نہ تک تور او غلام او حضور پاک فرمائی بلالا سامل دے کڑے دے کہ جنت تتلم دا پیزار کشار دے وقت کے معنی منڈے بھائی دا پرنگ نہ دا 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 پیغمبر دا سنت و تابیدارے کے دا دا حضور پاک دا سنت و تابیداری کا قسم پا خدا کستا نلوے سڑے بلشتا او چی تا دا پیغمبر دا سنت و خلاف کے او دا پیغمبر دا سنت و دشمنے نو تا دا فرعون مر گرے تا دا ابو جہل مر گرے اتویع اللہ و اتویع الرسول سمی ہوئی یاد دی در تک نا معنی سے دا اللہ تابیداری کا دین نمبر دا رسول اللہ مبارک تابیداری کما دا تدا سے خبر اکڑا کہ اگر دا اللہ و دا رسول خبری نو اوبا مانے ہو کما دا تدا سے خبر اکڑا کہ دا اللہ و دا رسول نی چی پزما کیا اکڑا داوا دولت مال دا چا پہ اختیار کے درا کا جوا باران دا چا پہ اختیار کے دے بندول دا چا پلاس کے دے او دا دمر یخنیا و گرمی را وستل دا چا پلاس کے دے او کمنگ دا غوالو چانا با غوالو دا قاقی دا تیف مضبوطا دا کلک گو نیسا تکلیف وقت کی قرآن وی وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ قرآن ہوئی زنبے آیات میں رہتا ہوئی وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِدُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ تکلیف ہوئی ذرا سوم او چے راولم لرکی بسوکا چوک سر جواب راکا ہوئی وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ اللہ وچے زدتا خیر رسوم قسم پا خدے کا دا خدے خیر سوک بن کی دا خدے خیر تا سوک بن تڑلی شی جواب راکا تڑلی شی اے رونو ڈاکٹر چنا جوڑ شی زان جوڑو لی شی ڈاکٹران ولی مری دا امریکی بادشاہ چنا جوڑ شو زان بچکو لی شی نشی بچکو لی شی کہ زان آجوڑ شم واللہ چے خدے تا بچے گئے وام حضرت آدم علیہ السلام و تا چے گئے والی دی دا ٹول پیغمبرانو نکو کی دنیا ترا گئے نو سوی ربنا ظلمنا انفسنا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین او حضرت نوح علیہ السلام چاہتا چگا وی وایا کنا چاہو اخصر جواب راکا وی رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا ربا دے کافران خود ماری ربی ذاتی اکلا پیغمبر دی پیغمبر چاہتا محتاجا جواب آکوا اللہ تا رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا خدا جی پتا از مکہ کافر لیو کور پرین دی انکا انتظرہم یدلو عبادکا خدا اکتے جمدی پرین دی داشتا مسلمانان گمراہان کئی ولا یلدو الا فاجرا کفارا او خدا چی بچی روڑی ما خوی بچی بے نیکان مسلمانان پیدا شی اگا بچیم ٹول کافران نو چاہتا چھے غوالی دوایا اللہ تا او حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہتا چھے غوالی او حضرت موسیٰ علیہ السلام چاہتا چھے غوالی او حضرت عیسیٰ علیہ السلام چاہتا چھے غوالی او دا دوالو جہانو مبارک سردار کہ دا طول پیغمبرانو روی پیغمبر او دا طول پیغمبرانو سردار او دا آغین پس دو بیل پیغمبر برا شیونا را غلی دے او پر طول مخلوق کی پا خودے گران چھے کلم تکلیف پیخ شوی دے چاہتے چھے غوالی دے دا عقیدہ ٹنگا کے دم بمنو یہ سوک دم نمانی دا گمرا دے منو بدم کنم بمنو ولی حضور پاکا چولے دے دم اخکول مبارک پیغمبر چولے دے حضرت حسن و حضرت حسین تا ویدل تلاش بچے دمومم وعیزوکوما بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق و شر کل شیطان وحام وعین اللہ
بچے وی پدے دم با ابراہیم علیہ السلام خپل دوار زامن حضرت اسماعیل علیہ السلام او حضرت اسحاق علیہ السلام دمول گور ابراہیم علیہ السلام ہم دم چولے اور ډیر ناشنا را تبل ویم یو دل حضور پاک بیمار شو جبریل علیہ السلام ول راغی وی تشتکی نا جوړے اللہ رسولا محبوبا نا جوړے وی او وی دم د باندې واچو وی واچو جبریل علیہ السلام وتوی وی بسم اللہ ارقیک دا خدای پنوم دے دمو دا چا پنوم من کل دا ان یوزیک دا ہر مرض نہ چتا ل تکلیف در کئی او اللہ یشفیک شفا بسوک در کئی شفا اللہ در کئی نوم دا اللہ کے کمال تو جے چرگ لالے او گڑا لالے او غویل لالے دا چا نوم پہلے سوخ سر جواب راکا او کد اللہ پدے دے پدے پلار نوم واغشت او دا نکا دے واغشت دا با مرداری کدا با چای وی مردار دا اللہ نوم گال قسم پا خدای دا اللہ نوم کی برکات تی زبیدہ چی دا دا حارون الرشید خزا دا زبیدہ دا حارون الرشید خزا دا دیرا نیکا دا دومرا نیکا دا چی حجونو لبے خیراتی خلق لے گل اعلان بے اوکا چی سمر غریبانانی خیراتی با حج لے گا مکی مکرمی تے نیر روستے دے او پا محل کے حافظان ساتلی داغی داتل کہو چیزا ما پا محل کے در کلرک نوالا بابو نوالا داریکٹر او سیکرٹری تر کلاس پاور او جاروکخ او بشتی نوالا دا بٹول دا قرآن شریف حافظانی دا داغی قانون چکم جاروی چی دا قرآن تلاوت کئی چکم سیکرٹری صاحب دستخط کئی چی دا قرآن تلاوت کئی چکم بشتی اوبر اوڑی چی دا قرآن تلاوت کئی کم کلر کو بابو لکل کئی چی دا قرآن تلاوت کئی چی دا ما پا محل کے اروخ دا قرآن شریف تلاوت دی دیر نیکا وا سخی وا غریبانان و جامع جوڑے پیسے ڈوڑے او چی کل املشوا نو چا پا خوب کیو لی دا وی زبیدی اللہ دا سرسو کلل وی چی اللہ تور بخا مخشم وی ما تو چی زبیدی صدی روڑی دی چه کلا ملشنو پتا بدا تبیاو لگی تا دیر اولی دی آن زبیده دیر حجون دی کردی غریبانانو سر دیر مدد دی کردی دیر پیسی دی لگولی دی او دیر مسکنانو صدقی دی ور کردی دی او دیر خلق دی خیراتی حجون لگی کردی دی زبیده دی کستا سے کمال دی دا خود ما کمالو دا خود ما دل حسن در کخ کلی میں پیدا کلی بادشاہ میں در باندی حضن رشید عشق کا نو داغ نکالا میں ورو رسولی نو کته ما چته او تور چوله پیدا کړی وي په دکلی په یو ګټ کې او غریب وي او د بادشاہ خزه مینه وي جوړ کړی تاسو کولی شو کته مې پستر ګړنده پیدا کړی وي تاسو کولی شو په لاسونو په مشاله ګړ پیدا کولی شو تاسو کولی شو څه دی کولی شو بس مې زبیدی غر کش زما رونو زما قسم په خوده زما قسم د الله په ذات چې دا مونږ سیدا د الله احسان دا چه احسان دا اسلام چارا کرده ده شوخ سر ہوا ہے ایمان چارا کرده ده او دا خشتخ کل پیغمبر چارا نصیب کرده ده اللہ نصیب کرده من خدا تنویل سترگی خدا را کرده گوگونا خدا را کرل ارس خدا اللہ دا طرف نا نعمت تی او دا زنویم دا قرآن شریف وی ام من شئن الا عندنا خزائنه اللہ وی دا ارشی خزانه ما سر ده وما ننزله الا بقدر معلوم په خاص اندازه خلق لور کو خزانه خدای سره دی خزانه د رزق او د مال او د بچو او د صحت او د بیماری نه د روغ والی دا خچا سره دا خزانه جواب راکې دا بغواړو د چانه بس دا ذهن کې واچو تو کم تیر نه بس تو کم غلط نه کی په غلط عقیده دا خپل عقیده د اهل سنت والجماعت دا د قران او د پیغمبر عقیده ده دا بدا خدای نہ غوالو مخلوق لما نہ غوالو بہر کیف وے زبیدی دار سما در کڑی ستا پا کسی دی وے ما ایزا زبیدی غر کشوے وے زبیدی پا یو عمل دی بخام گو روز دا اللہ رحم تا وے یو زل تا دوڑے خوڑا نوڑے دی روچے تکڑے و خلے تا او دیکھے بانگوے نو چه بانگی وستا پا سر لپٹا نوا سر دیخ سر تورو
نو تا زرن وڑے واپس پلیٹ کے کے خودا خلی تا دیا انہا واپس دے کے خودا اولو پٹا دے پسر برابر کلت اللہ کا اسم گرے چی دا بانگوی ریشی زنانا زر لو پٹا پسر برابر کلت دا سیدھا کنن او پخوا دا ما شمانے نوی دا پوٹینے پوٹینے اس نشتا آگا شے دے موبیل او دے پیس بک تبای راوستا اگا ما شما جینے چی بانگوی پسر بیزر لاس کے خودا اللہ کا یاد دیتا ستا بسر بلاس کی خود دعوت امور پلار اقل خولی وقل یہ دا بانگ احترام بکے نو زو بیدی تان وڑے واپس پلیٹ کی کی خودا اولو پٹا دی برابر کلا زما دنوم احترام دیو کو روس تو دن وڑے خوڑا زما دنوم دی دق احترام کلی دی پدی مو بخلی زجنت تا دا اللہ دنوم با احترام کو خوا او قدر بکو عزت بکو دیکی کمال دے دیکی برکت او دیکی عزت دے نو سو ورطا جبریل علیہ السلام وی دا اللہ پنم دے دمو دا ہر مرض نرے دمو شفا بسو کر کئی اللہ نو اس چطا معتدلی ملاوی وی حدیث کی را دی چی سوک دم استعمالی دے دا توکل نخالی دے دا غی پا مانا زن پوئے کا دا غی دا مانا دے چی سوک وی دے دم جول کلم نو دا پا دم توکلو کا پا خودیو نکا خدا مونگ نوائیو مونگ دانوائیو چی دم جوڑ کو مونگ وائیو پا دے دم کے شفا چاوا چولا بس کوئی ڈاکٹر جوڑ کرم نو غلط عقیدہ دا او کوئی چینا دا ڈاکٹر پا دے لاس کے پدارو کے شفا چاوا چولا دا خل عقیدہ دا بنوائی چی دم جوڑ کرم دمون سکنشی جوڑو لے دم بے استعمال کے ہوئے پا دے دم کے اثر چاوا چاو اللہ نو دمون ثابت تی خوا دم ثابت تی اس نو اگر آگے وی سوچ چی گڑ چی لے برا کے وی سلویخ دیتا شکرانا وی مو تاسا شکرانا وی دم منم کو شکرانا پکی نشتا بچر جانا سو روپے در کئی خلق پا شکرانا کی پینزر روپے خدای تو گرد نسوارو گن پینے کی گی او تب دو نگڑ بچر جان دو کا کی یو سلیل چا ماشوم راو سوی دا ماشوم جالی دم پی واچو دم ایواچو پینزر روپے والا ورکڑے معشوم ٹھیک شو چھے کور تے بو تو اسڑے واپس را گئے وی جی اگا معشوم خوٹی کو کور بیا پا جڑا شو وی دا دم دا پینزور اپو دا دم زور دا کور پوری دا پینزور اپو دا دم زور دا کور پوری نو شکرانا وی غشتا دا شکرانا ٹکی والا مونگ دا نو میں خیرے دا مخینو یو شکریہ گوندے شوا سیب دم را گئے سورت فاتحہ پہ لستا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ چپ پہ کہو اگا سڑے خدا جوڑ کرو سلویخ گڑ چیلے تے پا مخا کرے چی پا مخا کرے مرگر و تویدہ دے سو کرے اخست علا کتاب اللہ اجران دا خوری دا خدا پا کتاب مزدوری واغشت اللہ خو قرآن شریف کے فرمائی لا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا دا دنما پا آیتونو دا معمولی دا دنیا دولت مالے دا یا تھوڑے لوے برکت تے دا سکے یا روی ما خو سو گناہ ندا کرے ما خو نیکی اکڑا دم میں واچا سالے خدای جوڑ کنو چھو ساکیم ڈاکٹر دا چاہ علاجو کنو پیس بنا لی ویزے زور دوارو جہانو دا مبارک سردار نبتا پوسک لال المدینے منوری تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیلوی وی سیب دا کسی سڑی مار لڑم چی چلیو او دا پی دم واچو اللہ پاک جوڑ کو وی صدی پی علستل وی سورت فاتحہ بخاری شریف کی حدیث تی وی تا تا چاوی کی دا دم دے لکا دا خود دیر خدمہ چولے دی وی حضرت سلویخ گڑ چیلیم تی روستی دی دا جیز دیو کنا جیز واپس کو کسو اثر کو اللہ اکبر رسول اللہ مبارک فرمائی ان احق ما اخستم علیہ اجرا لکتاب اللہ بہترین مزدوری خو اغد چی دا خدای پا کتاب دے واغشتا دا سے ناروا خو ندا او سوائی وی دا تقسیم کے اخپل میں اس کے او مالم پا کی سرا کے حضور پاک کوئی تبرعن دا ولی زمان علماء وی چی سیتے پاکی ولی غفتا رسول اللہ مبارک وی چی تر قیامت پوری سبا سوک دون وی چی پا دم پیسے غشتل گناہ دا ودری بولی معاکم سبی سحمن مالم پاکی راکی اس چی توی چی قرآن کی اللہ وی مالا پا قرآن پیسے نو دا دی گن جوابون دی خوز آسان جواب داتے ان چی تاسو پی پیش دا ہر عمل دو روخی یو تعظیمت وی بل تر رخصت وی کہ یو سڑے پا سپر دی لاورتا و دا رمضان میاشتی او دے روجہ نیسی دا عظیمت تے کا طاقت لری
قضاودی نیسی او کینه نیسی چې نه نیسم او زه مسافر یم بیا به قضاو نیسم دا ولا رخصت بالکل جایز دی د قران کې کته وځه پیسې نه عالم مال به خدای په آخرت کې ډیر لوی اجر او ثواب درکې خو خبره د مال او کوي چې نه اخلم او دا خو ما علاج وکړه نو اغشتل جایز دی ردی حدیث ته معلومه شو نو قران کې شفا ده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة قرآن کے اللہ وی جی قرآن شفا دا ام دا ہدایت شفا دا دا گمراہ علاج دے پکے دا بیدین علاج دے پکے دینداری پیدا کئی پسڑی کے ام ظاہری شفا دا نو قرآن دیر دا برکت کتاب دے زمارونو دیر دا برکت کتاب اس بستا پا ذہن کے وہ سوال راضی دا آگئی جواب در تکوں ذہن کے بعد سوال دا راضی چی مولی سے زخو ار سار سورہ یاسین لولم خدا ما جت خو پورا نشو زخو ما خام سورت واقع لولم زما فقر و فقر خو ختم نشو او مولی سے زما خو مور نا جوڑا دا او سورت فاتح لولم او چوب کوم بے اخو جوڑا نشو زما رونو خبر با انزان پوئے کے یو جسمانی سی زونہ دی اگا عقیدہ نگواری لکہ دو بز اسکم دا عقیدہ نگواری کہ عقیدہ میں پیشتا کنیش تنو دماغ مرے با یخی او تن دبا ختمائی او یو روحانی سیزون دی روحانی سیزون کلک مضبوط عقیدہ گواری او زبا دا آگئی یو مثال در کم جتا سو پیش مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ دا زمان دا علماء دیوبند سرخیل و سرخیل او دیر لوی کار دادن خدای غشتے رہے بہر میدان کے اللہ ددنا ددن دیر لوے کار اور لوے خدمت اغشتے دے دا غیو کتاب دی تسہیل المواعث یو واقع پکی دے کلے دے و یو ملا سے بد جمعے تقریر کاؤ نیو ذلی دا جمعے پر دا بسم اللہ الرحمن الرحیم فضیلت بیاناو نو دا ملا سے پا جوش کے را رہے نو سوئی علکہ ہوئی چی بس سو کم بسم اللہ ہوئی کنا نو پا دریاب وردو چوبکاو نیخ پہ تیرے گخ پا بدن نلم دیگی یارا چه دیو یو بانده سی ناستو اگه استاجی خدای را سرخشه چه دم دی راتاو خو زو خوچی منزل رازم نو پلا را دریاب دی سین دی نو چه پاگی رازم نو کشتی لپیسی ورکوما دا دی طرف نمو دا اگه طرف نم خدا چه دم دی راتاو خوز با بسم اللہ وایو بس رازو با پیخپا بنلم دیگ چه منزیو کو سنگ لانا او دریاب تاو رسید او بسم اللہ الرحمن الرحیم او چپ اکلے او پنیغ ورا گئے یقیناً اگر سر تا پوری وطا اخ پیم لام دا نشوا اس یہ راضی بسم اللہ ہوئی چیزی بسم اللہ ہوئی او چپ کئی اخ پیم لام دیگی وی یوزا لی دی ملا سیب لدعوت اکو استاجی منگ سر بزی دعوت لا لال بشو میں چیز جمعی منزی سنگو کو دا دریاب خوالا ورو رسید نو بانڈیسی خودم زکڑی ہو اگو پا دریاب ورطا او ملا سیب بریکون راخ کل نیگو درے دا باندیسی تو استاجی رازدہ کنا بی چرتا وی زمان کور خود دی سین پوری غالا دیکن نوی پا سکی بزو ولی کشتے خوراشی کن پا کشتے سکے نوی پا سکی بزو وی اگر بسم اللہ والا دم کتا ماتا خولو اگر ہوایا کن رازدہ را پسے وی منگر کے منگر کے یا استاجی تا چی اگر پا تقریر کی وی لیو وی چپ شا اگر زمان خلی ندی زمان خلی ندی ما ته یو ځل چا ټلیفون وکړو څه وظیفه یې غوښته نو ما ورته وظیفه وخوړله مې دا وظیفه وایه وی ته به یې رالو نه وې نو ما ورته وی دا خو ده لکه زه به ټولو خلکو له وظیفې اوس وایم خپل سبق به نه ښیم نو مې ناجوړه ته دارو بدله زه خورم مې ته ورشه ډاکټر لا او ډاکټر چې تا ته نسخه ولیکي او بیا دارو راوالې په میز یې ورته کېده چې ډاکټر صاحب دا به رالو نه خوري نو میں اگر سر چاہ کم سے ٹیسکوپ دے دا مازدیگر با پیدا لے ہوئی جیسا بستا دا مالا خواتیات مریضان را دی نو زبا دا کم کم مریض دارو خورم او ناجول تی دارو بزا خورم نو میں بیمار تی او مدی پی بدل زبا ہے ما جی روی دا منگا گا خلی ندی نو اے ما تا وز میں بستا خلی جو بس دا نسوارو خٹ کو خود کانا ہے دا اگا خلی ندی صرف نسوار پا کیچے مایدا یاره وی زمون خله مې نوم به د خدای علی کنا یاو کلمه په وای کنا او درود شریف په وای کنا او نو مې ودی پم په وای کړ زمارون خبره ته متوجه شه
نو خبره مې دې پورې کوله چې هغه استاد جی وته وي زمونږ هغه خولی نه دي وي استاد جی داسې نه کېږي تا دم خولې دې او زه پہ اقې وخت نه لګیا یم عمل پہ کوم را کمال الله که زه ډوب کړم مه راځه راپسې او که زه ډوب نه کړم راځه استاد جی وی خا اباندې سې ته مخکې استاد جی وپسې هغه وی بسم الله الرحمن الرحیم او چپې کړې اپه نیک روان داسې لکه په موټر وچ سړی دی او استاد جی خپې داسې داسې کې استاد جی خپې ټینګې کا ګورې غر کېږي دا ولې دیکھیں نقطہ شوا مولانا اشرف علی صاحب وہی چہ چا دم خولے دے داغ یقین مضبوط نہ دے یری گی او چہ چا دکڑے دے داغ یقین مضبوط تے پینے غروان دے نو روحانی اسبابو کی عقیدہ و یقین دے ضروری شے دے چتوے چہ فاتحہ کے شفا دا پدی کلک یقین ساتا دا دا رسول اللہ مبارک دا خلے خبر دا کلک یقین ساتا تو گورا چہ شفا دا کنا دا او چې تا خو پنځه ګولې مو خره صورت فاتحه دې مو نو خو عقیده دې ټیک نه را برابر نه ده نو زمارونو قران ډېر د برکت کتاب د چا کلام جواب راکا چوک سره وایا په چا راغلی دې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول وایي صلی الله علیه وسلم او زمونږ ستاسو د هدایت لپاره زما قسم په خدای د قران نک بهترین نسخه بلشتا رسول الله مبارک فرمای وی الله ته چې بند ډیر نزدې کېږي په قران باندې نزدې کېږي نو د قران شریف تلاوت ډیر زیات کوي ها سارم کوي ما زیګرم کوي ما خامم کوي او که په کار کې مصروف دکاندارې زمیدارې او تاجرې نو ځان سره پټ لګي او سو تلاوت کوا قل هو الله احد وایه سوره اخلاص سوره فاتحه وایه نور سورتونه کده یادې غوایه په دې قران بستا د خپل رب سره یو نسبت قائم الله سره به کنکشن او الله سره به ډایرکټ شي ته د دې قران په برکت باندې نو قران د برکت کتاب